زما خواږو وروڼو او د کیسې اوریدونکو وړو لویو السلام علیکم. بس پړه کې میراله دیو گپ شپ خندا غونډه خبره ده مې راشه دا به خپلو مرګرو ته وروڼو ته وکم مسافرو ته دی به خوشحاله شي. وایي چې یو سړی و نو د هغه یو ښځه وه یو زوی و چې هغه ساده و نو ساده ګل به یې ورته وي. ساده ګل ورو ورو لویده لویده نو دې مور او پلار یې دا سلاح وکړه دې سړي دې ښځې ته ووي چې ښځې ساده ګل لوی شو دله به سره کویدنې مویدنې غم وکړو. هغه ښځې ورته وموي چې ډېره خره به لړ به شو چې ته یو پلا بل پلا منډې تاړې به وو ګورو بوله نو دی ولګېد روان شو لکه دا دانه وه شاه منصور والو دا سوابی را شاه منصور کلی درې څلور میله لرې یو کلی و د دې خپلوانو پکې هلته لړو هلته لړو او هغوی ته یې خبره وکړه نو هغوی ورته انکار ونه کوه وی چې بس زمونږ خوښ دی ساده ګلی او مونږ هم مجدان یو تاسو هم مجدان یو لکه زما په شان غریبانانو دواړه کوره. بس کویدنې وکړه چې کویدنې وکړه وخت پکې تیرېده داسې وایي خبره در کېږي موده پس تیریږي. یو ورځو نه یو ورځ شوه چې د دا خر بیمار شو یو دوه میاشتې کټ یې وخوړو دې پله به ته راته نه نه دې پلار ورته وي چې بچې لاړ شه او د اسخر ته پوس په دې وکړي او د هغوی پاله وال به ځان پوه کړې چکر به ور لګې وی ډېره خره خو وی یو خبره مې واوره د هغه مطلب دا و لکه مونږ زمیندار وایو چې بس زمونږ ستا به وخت تیریږي مالګې مرچکي سره به وخت تیرو نو د پلار مطلب یې دا و. نو ساده ګلې ته وي چې مالګې مرچکي سره به ډوډۍ خوري دا مه وایه چې ما ته یې چرګ کینوخوده او ما ته یې غوښه کینوخوده ما ته یې دانه ما ته دا به نه وایه خو بس ډوډۍ را خورئ د هغه خو ښکلی مطلب و د پښتو خو ساده ګلې خو ساده ګلې و نو پوه نه شپې ساده ګلې په لارې باندې روان شو چې زما جامې مامې خیستري کړې واچوډې سر کې لاروی استا روان شو مزل کوي په لارې ولې یو ملګری مخې له ورغه چې د ډېر زیات خوږ دوست و وی ساده ګلې څه کې وی خر مې بیمار دی او د هغه تپوس به وکړم اول اول باندې بدان به وکړمه نو چکر به ولګوم وی ډېره خره ساده ګلې چې ستاس خر دی نو زما هم خپل دی که نه زه بیا هم تپوس ته ځم. نو دی روان شو پخوا پیاده مزلې وې ګاډي نه وي رشکې نه وي چې ته یو نیمه ټنګه بلړه راله یا بلاري چې ته ډېره موده باد راله دی پیاده روان و ورسېده ماښام له ورسېده ماښامې ټایم و دی ور داخل شو د ورو ډبو هغه یې پلاس خرې راووتېده چې وی کتل نو ساده ګلې و وی ساده ګلې په خیر آلې وې خدای دې وبخه ګړې بړې وشوې چې دی ور دننه شو نو ده ورته وي چې خر ته خو یا خلک ماماجي وایي یا کاکاجي وایي وی کاکاجي ما سره خو زما دوست راغلی دی او ډېر خوږ دوست مې دی هغه ورته وي بچی مونږ کره څوک دي خو یو دې خواښې ده یو ځیم یو ستا چنخله ده نه خو باسې تا نه پټېږي ورته وایه چې راځه هغه خواښې دې بوډۍ ده بس دی لاړ کور ته دا مرګری هم ځان سره بوته لړو وردن نه شو ګړې بړې وشوې او دا شربتې مربتې تیارې شوې سرې او شنې او دیوان میوان دا پروګرام وشو چې تاسو به تږي شوي ډېر مزله وکړو کېناسته ګپ لګئ هغه ټایم بې له ډوډۍ هم را روان دی د ساده ګلې سخرو لګېده او دی کرې او چرګه ګرځېده کړپ چې هغه یې راونیسله حلاله یې کړه هرې جمې جوړ کړه هم پرته به چې ته کېدو یا دوه هر څه شي لکه زمونږ جزانو بس دا چرګ او وریجې پخ کړي دي ښه مزېدار پولای والا تیار کړی دی چې ماسخوتن ټایم شو دی ټیبل میبل ولګاو کورسۍ مورسۍ ولګېدې پروګرام جوړ شو چې اوس په ډوډۍ خورو چې کېناسته نو هغه دا چرګ او وریجه میجه دا راړو کېښوده په مینځ باندې ساده ګلې ورته وایي چې مونږ خو دا نه خورو مونږ به مالګې مرچکي سره ډوډۍ خورو
هغه سخر ورته وایي چې مالګې مرچکي سره خو جدا خبره ده، خو دا د لار څه مونږ پخ کړي دي نو خورئ؟ وی نه نه، بالکل مالګې مرچکي سره به ډوډۍ خورو نه خورو. دا ملګری هم په دې کو میکو باندې دا دوست یې وایي چې ساده ګولیا ډوډۍ خوره، اوس په مونږ یې څه له زهار کې دی. ورته وایي چې غلی کښېنه په اشارو باندې، د مالګې مرچکي نه به علاوه څه سره ډوډۍ نه خورو. اسخر یې ګرم و، هغه لوښي ترې نه اوچت واغېستې د ویړو ابی ته یې په منډو کې کېښود او هغه جینۍ ته یې ولوي. وی اوس دی سره د خبرې کوم لړو دی وی ګوره وی دارسې مو ته ایښې نه خوي چې مالګه مرچکي سره به ډوډۍ خورو. لاړ بازار ته، بازار کې وګرځېد را وګرځېد، دوکانونه بند شي و ناوخته و. چې راغی یو دوکاندار ته یې ور وډبه اوله را ووته، وی کاکا څه دي؟ وی دغسې یو دوه میلمانه راغلي و، هغوی له مې چرګ حلال کړی و، وریجې مې ولې دغه کړی و، خو هغوی راته اوس انکاري دي چې مونږ به مالګې مرچکي سره ډوډۍ خورو. نو وی مالګه مرچکۍ راله راکړه. نو وی ښه وي، دا څنګه میلمانه دي؟ بس ولګېد یو پاوی ولا مالګه ورکړه، یو پاوی ولا مرچکۍ ورکړه، خو یې هغه مرچکۍ راکړه چې بالکل اور بلی، د آسمان پړک ته وي. را روان شو، ساده ګولې دي ناستې ډوډۍ پرتیری سړې شوې، مالګې مرچکۍ ته په تمه وي. دی ولګېد هغه مالګه مرچکۍ په لوښي کې واړولو، اوبه یې پکې واچولې، چمچ یې پکې وواله، روبړ یې کړ وته کېښود وته. وی مونږ خو مالګه مرچکۍ نه خورو او تاسو خورئ؟ ای سری جی می جو خوڑی او پخکی سری ڈوڑای او خوڑا ابای او بابا سادہ گولی دی اولا گیره چه نوڑای پوری کئی ناغا مرگره و توی خدای دی بی خوبا سا مر دکڑم اپی او سادہ گولی پوکی وی نوڑای خلی تماندی اوف اوفی جوڑ کری اوف اوفی جوڑ کری اغوار تا پسی چکر آواغستا وی دا مرگا مرچکی می دل روڑی دی دیر پا ضرور می روڑی دی دا کندولی بس پاک وی اړم دي دی خو بوساړې وتړلې وړې دي پله یو نوړۍ اخلي ورپسې جام اوبس کي یو نوړۍ لیا جام اوبس کي مرچکۍ پې خلاص کړو ادی وپړسېد لاسې چې ماسخوتن دی ډوډۍ موډۍ وخوړل د اسخر ورته وي چې تاسو وبره په چت باندې سملی او مونږ به کته سملو وې ډېره خره دی بره وختېد نه پخوا بره چتونه نه وو خو کوټې نه وې چې ته وړه دیوال میوال تاو کړی وو په هغه کوټه باندې سملاستېدل کټونه مټونه یې ورته سم کړه سملاستېدل چې دی بره وختېد نو دې ګیړو داسې ګړله ګړله شروع کړه لکه آسمان چې ګړلېږي. ساده ګولې ورته وایي دې ملګري ته چې زما خو ګیډه خرابه شوې، هغه ورته وایي زما وختي خرابه شوې ده، خو څوک چېرته به ځو؟ داسې چې وې کته نو د هغې شا ډډې ته یو بل کور و. وی چې یو کار کوو په دې بلۍ باندې به کینو او ورونو بس ای به په بلۍ باندې کېناستېدل او یو بور بې و داسې شیناسونه یې رو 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 تر نیمې شپې پورې کته کړو. خو دغه بل کور یا پله کړکۍ ورونه هر څه ډړلي وو. دی خو راله کېناسته په کټ کې او په ګېډو باندې داسې لاسونه وایي او دا دمبیتې نخیږي. ساده ګولې ورته وایي چې ګېډې خو خالي شي، خو وږي وو، ډوډۍ خو مونږ سمه ونه خوړه، مرچکۍ وو. وی څه به کوو؟ وی زما سخر د کجورو سوداګري کوي، باپار کوي، کجوري خرڅوي. نو دی کره به کجورې یي، د دې څه بندوبست کوو چې څنګه به ورکوځېږو چې وی خورو. نو پخوا زمانه کې به خلکو په دې کوټو باندې تالی نسکورول یا خانکونه به نسکورولو، هغې کې بهیې چلی کته آسانې ورغورځولې. دی چې وکتل نو بس یو خانک دی په کوټه باندې نسکور پروت دی. ساده ګولې ورته وی کار وشو، بس هغې نه هغه سر لرې کړو، هغه خسورې وکته، څادر یې ونیسه او دې بل دا بل ملګری بره کېناستې ده او دی ورکوش شو. وی چې زه موړ شم نو زه به تاله آواز درکړم چې ساده ګولې نو ته به ما بره وخېږې نو بیا به ته کوش شې. ساده ګولې ورکوش شو، انیغ د کجورو ابوجۍ خوا له لړ بس په سمي هغه د کجورې هم ورسره خوا کې پرتې وې. کجورې زما خواګورونو خوړې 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 ښې ځان یې ډیس کړو. دې پله راغی، آواز یې وکړ، وې ساده ګولې
بس هغه هلک ورته څادر بیا راکته کو ویخی جو بره وی اوسه وی اوستا نمبر دی بس هغه خو بیا ورکوچ که دا خپل دوست په څادر باندې وی چې مور شي نو په مزه خو نه به ووایه چې ساده ګلې نو وی زه به ریبره راوخیږم وی ډېره خره دی خو وږي وو چې دی ورکوچ شي نو په کجورو باندې راونښتې ده ا ساده ګلې ډېرې زیاتې کجوري خوړلې وي نو په کټ کې سم داس نو اوده شو زما خواږور وړو چې اوده شو او دی په کجورو مور شو نو آواز کوي وایي ساده ګلې ساده ګلې ساده ګلې ساده ګلې خو اوده دی د ده خدای بې خو بس حکم ځای وري دې کې بانګونه ووي چې د سهار بانګونه ووي ارې زه دا چنغله راپاڅېده چې مونږ کره خو میلمانه راغلي دي بېګی هم تش مرچکې خوړلې دی له بس بندوبست وکړمه د چای د پراټو اوړه به واغږم بانګونه وایي نو چې خلک بار سملاستې د اوړه وو بس دی دا جینا دن نه لړه څه کډې مډې راغستې دي نو دغه دې ګوټ نه آواز راته وی وی ساده ګلې ساده ګلې هغه را وتښتېده چې را وتښتېده مور پلار یې راپاسولو وی چې راشئ مونږ کره خو څه شی راغلی دی او یو آواز کوي چې ساده ګلې ساده ګلې ساده ګلې هغه چې راغلې نو هغې اوبه کتله توره تیاره وه نو بس دا که آواز راتېده نو هغه یو ښځه خاونه وتښتېده ور یې راپورې کړو چې ور یې راپورې کړو ساده ګلې خو بره ودرې بې غمه لړو داسې خوا کې یو پیر وو هغه پسې لړو چې راشه مونږ کره پیریان دي او که دیوان دي او سره کوش شوي دي او مونږ یې خو په مخه اخېستې وو ستانې ته څنګه لړ شو ا مېلمانه دي راکړه هغوی له به چې یو پراټه دغه بندوبست کول غواړي بس پیر صاحب هم موز موز پرېښودو خو دی کره په تیاره کې را روان شو چې زه دی بره له سره کې دا پیران نه دي دی د پیسو میسو ته ډېر خوشحالېږي په منډه باندې دم لځي بس دی را روان شو چې راغی او دی ورته ور لر کړ نو دننه نه خو آواز راته وی ساده ګلې ساده ګلې بس پیر آرام شو دمچه شوف دمچه شوف ادې داسې چار چاپېره کتېدلو نو دی کره یو غوا دنګه وه نو هغې نه بیا څه ماسته ماسته کول یو کټوه داسې پرته وه ګوټ کې او ده په نظر راله هغه نه مستو ډکه وه چې پیر پې شوف شوف کوله او ده ناڅاپه هغه کټوای ته لاس کړو را ویړ وړی د پیر دې سر لې را وبغوله نو په سر یې ماسته را روان شو په خپو تېنه وبایده پیر مخکې و ابای بابا ورپسې دا چنغله ورپسې وتښتېدل چې وتښتېدل دې کې ساده ګلې راویښ شو ا دې خو کته ساده ګلې ساده ګلې کوي نو زر زر ورپسې څادر راکوس کړو او بره وخېژو چې بره وخېژو ابای بابا د پیر نه واپس راغلې پیر خو ډاډ وتښتېده وی چې یاره دا تاسو ولې چغې وباسئ څه چل دی په اندر پایه باندې راغله داسې وی و ساده ګلې وی مونږ کره څه شی راغلی دی وایي چې ساده ګلې ساده ګلې وو دغه چې پیر راوستی وو نو هغه یې د مستو په کټوای باندې وویشتې وو لاړو پیر وتښتېده وو دننه اوس بلاره وی ښه دا خو وی زمونږ کار دی بس ورل ستانې ته کله دې پله منډې وایي کله دې پله منډې وایي منډې تاړې ووالې بار را ووتې ده وی مونږ له به آواز را کړی وو زمونږ د یارې نه بیې تښتېدلی دی هېڅ شی نشته ستانه کې دی رالو ستانه کې وګرځېده نو بیا خو څه نه وه خو بره ده وخېژو که نه بس ده ویله څه چای ما یو سه پله دې پله پراټې اګای مګای پخ کړي دي او خوړلي دي بیا یې له مرچکي نوم نه اخېستو چې مونږ به مالګې مرچکي سره خورو ښه په مړی وویل دغه ورته بره ویلو که سهار دې بیا د مالګې مرچکي نوم واخېستېده نو دی په مخکې ورې خپي کوم زه خو دې مړ کړم ا پردې کور دې هم لاړلی دی بس دی چې پراټه هر څه وکړه روان شو کړي ته لړو دا هلک خو دې خپل کور ته لاړه دی خپل کور ته لاړ پلار ته یې کیسه را واچوله ای چې دغسې هغه راله چرګه وریجه دا هر څه تیار کړي وو خو تا راته وی چې مالګې مرچکي سره وخورې نو هغه راله یو کانډول مالګه مرچکۍ لړلو وی چې دا به خلاص وي نو هغه خلاص کړو نو بیا ګیډې خرابې شوې نو دغسې په کوټه به ناست وو دستونه کېدلو ټوله کیسه یې ورته وکړه کجورې مجورې د هر څه یې ورته وکړو وی خدای دې بې خو باسه ما خو درته د دې وجې نه وي چې مالګې مرچکۍ سره چې خلک ګزاره کوي زمونږ دوستي وه چې سب ساګي پیټي هر څه سره به ډوډۍ خوري وی ښه وي تا راته د مالګې مرچکۍ ویلي وو نو دا لنډه غونده خبره وه او تاسو یې په ډېره باندې منظور کوي او زما طرف نه دوا سلام قبول کوي ټولو ته زما طرف نه دوا سلام نه